ائیرپورٹ دی دواګانو کې مونږ یا ساته عوامو دوامه او ګمرانانو ته دوامه چې بستا زو پوجا پاکستان پوجا مونږ نه لاړو او خراب نور نه کې کنه دی نو دونی نام رم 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 جو تا پس بم رم دی زما را په دی غلې کې دنه شو لاړو او رښو کې کم پالاړو او د وقاص احمد بایم شکریا ادا کوم چې موږ سره راغی او موږ له دوه کوریج راکو دا وخت مون سره مدرار رور ولړل چې دا سعودي ته په مسافرې دي دونه پښتنه کو چې د پاکستان یوت له او د عوامو ته سم میسج ورکړي د مسافرې د ژوند څنګه او بغیر د وړو بچونه بغیر څنګه تیری بسم الله الرحمن الرحیم مونږ هو لکه د الحق ټی ولړ شکریا ده کو چې مون سره رپورټ رااله دونه خواري وګړه او بیا خصوصا چې کوم دی د پاکستان عوامو او نوجوانانو ته دا پیغام ورکو چې یاره زندگی خو په سور تیروي خو په مزه کې تیروي او چې دا چم وس کیږي نو هغه ځان بهر روباسي او راځي مسافرې لا ولې چې په پاکستان کې سنې کیږي او خوراک سکاګلم نه برابرۍ کې نو لہذا کو دا چم وس کیږي نو لکه ځان روباسي او باقي دا خپل ځان خیال ساتي او د خپل صحت خیال ساتي خصوصي شي دغه دی چې صحت دې برابرۍ او ځان روزگار بس روزگار ځان غوره کوشش کوي چې روزگار روان کې دغه د عوامو ته پیغام دي امونګه زو مونږ په دواګانو کې یاد ساتي او د وقاص احمد بایم شکریا ادا کوم چې یار مونږ سره راغی او مونږ له دوه کوریج راکو ډیره مهرباني جی ادا وخت مونږ اسلام آباد ایرپورټ ترالو مدرار بدل نکو تاسو به غون پروګرام خایو او د دې پروګرام کتو د پاره زوم سره اوسئ